السلام علیکم ګرانو دوستانو نن بازار تاسو ته د افغانستان پخوانی کپتان اصغر افغان په حق لبن یو ډیر مهم خبر درکوم چې اصغر افغان د افغانستان ملي ټیم کیپټنسی خو پرې خو د لخواسه کرکټ نه ریټایرمنټ اخیستلو فیصله کړی ده ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر څه به تاسو پوه سئ تاسو ما سره خپل نظر په کمنټ کې حتماً شریک کړئ لکه څنګه چې تاسو خبر یاست افغانستان کرکټ بورډ خو بیر اخره دغه فیصله کړې ده چې نور باید مونږ اصغر افغان خپل ځان خلاص کړو ځکه د 50 اوریزو لوبه او د ټیسټ لوبه نه اصغر افغان کیپټن سینا خوا کاو دغه شر اوریزو لوبه سي کومې دي دغه نم اصغر افغان کیپټن سینا خوا کړې ده بل طرف ته اصغر افغان بیا دغه سوای سي دغه کرکټ بورډ سي تر سو پوري زبد افغانستان لپاره لوبه تر سره نه کما کتا ستا سي په افغانستان کابل کې او کیمپ لګیدل او اغل ته اصغر افغان ته وویل سول سي راسه کیمپ ته راسه دلته یو یو ټیسټ ورکا خو اصغر ورسره ونه منله بلکې بیخي لارې ورسره جدا کړلې نو بالاخره اصغر افغان خو دغسې وایي چې دغه کرکټ بورډ سره زه کرکټ نور نه کوم د افغانستان ملي ټیم کې په یو فارمیټ کې هم لوبه نه ترسره کوم یعنې په شر اوریزو او 50 اوریزو لوبو نه علاوه وایي ټیسټ لوبه کې هم د افغانستان لپاره نورې لوبې نه ترسره کوم تر څو پورې چې دغه د افغانستان اوس سې کوم بورډ کې کسان دي یعنې فرحان یوسفزی سې کوم دی حامد شینواری یا دغه نور کارمندان سې کوم دی وایي دغوی سره زه بیخي یعنې تعلقات ساتل نه غواړم ځکه اصغر ډېر زیات خفه سوی د دی وایي چې ما سره کال 2019 کې هم همدغسې وسول ما سره زیاتی وسو او اوس کال 2021 کې ما سره نړیوال جام کپ سې کله را نږدې سې ما له کیپټن سینا خوا کې ما سره همیشه ډول باندې همدغسې زیاتی کېږي نور هم وایي د ما کرکټ نه زو زړه تور سوی ده او امکان لري که چېرته د افغانستان کرکټ بورډ همدغسې دا خو کرکټ بورډ سې کوم ده دا خو به دوامداره دوه درې کاله خو به نور هم د افغانستان لپاره دوی ناستې په چوکیو باندې نو دغلته اصغر افغان بیا دغه فیصله کړې زبا کرکټ نه همیشه لپاره خدای پامانی واخلم یعنی ریټایرمنټ به واخلم او خپل کاروبار به شروع کوم یعنی خپل کاروبار سي دوی اول نمبر ښه کاروبار روان ده هغه کې به زه د خپل کاروبار کې کار کوم خو دوباره به د افغانستان لپاره کرکټ نه تر سره کوم او کېدای سي اصغر افغان کرکټ نه همیشه لپاره ریټایرمنټ واخلي.